خوشحالی دی مبارک شا ټولی کې د همزولو د سیالی دی مبارک شا پکور دغه دوران د پسرلی دی مبارک شا زما د ډیر اخلاص او د پیرزو ګلونه واخلا د شعر په سیره کې دا یو سو ګلونه واخلا د شعر په سیره کې دا ګلونه ځان لهار کا په غاړه کې واچو واده د پسنګار کا بے سیاره خوشحالی د خدای په زړه باندې انبار کا الله د ټول ژوندون لکه د نن ګلو ګلزار کا بچی د لوی لخکر شچ لخکر در نه یریږي بچی د لوی لخکر شچ لخکر در نه یریږي چې ستا هر یو دشمن هر ستمګر در نه یریږي خو روز زمانه ناشنا یو نصیحت د دې نه پس به ډېره ګزاره کړې هر ساعت اواز چې د چرې په بیګم نشي اوچته ناکام به ډېر کوي په تقاضه د محبت خپل ځان مشغولوه اشنا د لوښو په وینځلو خپل ځان مشغولوه اشنا د لوښو په وینځلو بد ونه ګڼې کله یې سپزې جارو کولو د رونو او د خویندو او د مور پلار نه د پسنګ شه د رونو او د خویندو د مور پلار نه پسنګ شه محنت کوه د کور کار کې د بل کار نه پسنګ شه هر یو ملګری دوست او د هر یو یار نه پسنګ شه یوازې د بیګمې د خپلوانو نه تاویږه چې یار اشنا دې راشي نو په ګوټ کې ته پټېږه چې یار اشنا دې راشي ورته وایه نشته کورو په خوا کې غلی کښېنه د بیګم مه کوه شورو کارګاه کې پر دواغ کې غړې خوند به کوي نورو جامې که دې ګنډلې دا دې هم د ګټې کورو سودا ټوله د ګټې ده دا نه ده له تاوانه واده به دې که خیر یاره ګرانه کي اسانه واده به دې که خیر مستقل روزګار پیدا کی تاوان به دې هېڅ نه وي ګټه نوره به سیوا کی بیګم به دې خوشحاله وي هم تا ته به دعا کی زه خیر دی که د مور او یا د پلار نه دې جدا کی نو څادر لاندې راوړی که میوه او که نور مم وي چې کور ته څوک خبر نه شي هر څه به د بیګم وي او سرخوږي د بیګم ته کتل هم ګورې ګران کار دی چې چی ورله پخه کې په سر زور ورله پکار دی ګولۍ به د ډاکټر نه هم راوړي دغه روزګار دی په مینه ورته وایه چې سهیل دی تابعدار دی او که مور پلار د خفه شي خیر دی بیا به شي خوشحاله بیګم د خفه نه کړي د تور سرو هزار ماله او بیګمې نه یریږه ستا په دغه کې فایده ده نور چا نه مه یریږه اشنا نوې زمانه ده هر څوک د ځان په شان ګڼه ده هر چا دا قیصه ده د لویو باتورانو نه ایستلې توبه ده واړه چې کله راشي بیا به ډبل نوکري شي او کوي به ور ټایم چې د پیدا کله بچي شي کوي به ور ټایم لکه د میل د مزدورانو خدمت به خپه نه رکوي تل د ماشومانو جامې چې ورله وینځي بیا په شانې د دایانو نو صفا به یې سادي چې وي محفوظ له بیماریانو نو واده به د صبر قناعت سره اشنا کی واده به د صبر قناعت سره اشنا کی په ژوند کې به د ډېر د مروت سره اشنا کی